نن به وایو refractive index refractive index څه شی دی نو ګوره د دې نه مخکې چې کومې خبرې دا بار بار ریپیټ کیږي خو دا لازمي که نه لکه اوس موږ دوه قسمه میډیم ویلی وو ریرر میډیم هم ویلی او ډینسر میډیم هم ویلی وو صحیح ده نو او بیا موږ دا مې زده کړي وو چې کوم زموږ سره ریرر میډیم دی ریرر میډیم ټیک شو او یو زموږ سره ډینسر میډیم نو موږ داسې ویلو که نه چې کله یو ری اف لایټ د ریرر میډیم نه ننوځي چېرته ډینسر میډیم ته نو موږ ویلو دا به اټ ویل بینډ ټورډز د نارمل دا به نارمل سایډ ته بینډ کېږي صحیح ده لکه لیټ سپوز دا یو ری اف لایټ تاسو په لیزر باندې ماغستی شئ عام لکه اوس ګورئ دا ری اف لایټ ته دا د دې دواړو بونډري د کم پوینټ چې سټرایک کي نو دې ته موږ پوینټ اف دې لاین ته موږ نارمل وایو او د دې دواړو په منځ کې دې انګل ته د نارمل او د انسیډنټ ری دې انګل ته څه وایي دې ته انګل اف انسیډنس وایي صحیح شو بیا موږ داسې ویلو چې دا به اټ ویل بینډ ټورډز د نارمل نو دا به نارمل سایډ ته بینډ کیږي او دا ریفریکټډ ری ده دا انسیډنټ ری وه دا ریفریکټډ ری ده او دلته چې دا کوم انګل جوړوي نو دې ته انګل اف ریفریکشن موږ وایو انګل اف ریفریکشن صحیح ده نو ګوره دا خو موږ زده کړي وو لکه اوس زموږ سره ایر دی که نه نو ایر یا ویکیم دا موږ یو دغه ځکه چې په دې دواړو کې موږ د لایټ سپیډ یو کنسیډر کوو لږ ډېر فرق پکې دی خو هغه موږ بیا هم په ایر کې اقونه سپیډ الو صحیح ده چې څونه په ویکیم کې بغیر د میډیم نه چې لایټ سفر کوي ټیک شو د دې نه علاوه نور میډیم د دې په نسبت دا ټول میډیم چې دي که نه لکه اوس ګلاس شو واټر شو صحیح ده یا بل څه څیز چې پاکې لایټ ټریولینګ کوي نو هغه د دې دپاره ډینسر میډیم دی پاکې د دې لایټ سپیډ کم دی نو په دې ګوره چې کله د دې های سپیډ میډیم نه د لو سپیډ میډیم ته ځي نو دغه وجه ده چې دا د خپل پات چینج کوي ټیک شو اوس که موږ د دې الټه کوو که نه لکه اوس د ډینسر میډیم نه موږ داسې زده کړي وو که نه چې د ډینسر میډیم نه موږ یو ری اف لایټ انټر کوو ریرر میډیم ته نو چې کم پوینټ سټرایک کي دا زموږ سره نارمل شو که نه په دې باندې چې کم لاین موږ راکاږو صحیح ده دا اوس د دې پوینټ اف انسیډنس دی د دې طرف نه دا موږ د دې ډینسر میډیم نه لکه لایټ واټر صحیح ده د اوبو نه اوس دا د اوبو نه پاس کوو چېرته دا هوا ته پاس کوو که نه نو اوس ګورئ دا لایټ ری چې کله دا د دې میډیم سره د دې پوینټ اف انسیډنس دا پوینټ اف انسیډنس شو چې کوم ځای سټرایک کوي ټیک شو نو دا په څه طریقه بینډ کیږي اټ ویل بینډ اوے فرام د نارمل نو دا به د دې نارمل نه اوے بینډ کیږي اوس د دې مختلف مټیریل لکه یو خو په دې انګل باندې ډیپینډ کوي که نه انګل اف انسیډنس باندې نو چې کته انګل اف انسیډنس دلته سیوا کې نو دلته به دا انګل اف ریفریکشن کمیږي د دې نارمل سره صحیح ده او د دې بینډینګ به سیوا کیږي که دلته موږ انګل اف انسیډنس نور هم سیوا کوو دا لایټ ری دا لیزر اول دلته او بیا هم دې ځای ته لیزر لایټ راوړو صحیح ده نو ګوره د دې سره به دا انګل اف ریفریکشن سیوا کیږي دا ریفریکشن به په داسې په قلاره چې څونه دا انګل موږ سیوا کوو نو دا به ورسره سیوا کیږي نو ګوره دا بینډینګ ډیپینډ کوي د لایټ دا بینډینګ په دې کې میکزیمم بینډینګ کله کیږي چې کله ته دا انګل سیوا کې په دې کې او میکزیمم بینډینګ کله چې کله ته دا انګل سیوا کې صحیح ده نو چې کله انګل اف انسیډنس موږ سیوا کوو نو دلته بینډینګ زموږ سره سیوا کیږي خو اوس په یو مټیریل کې به په څونه اماونټ کې بینډینګ کیږي که نه نو دې ته دغه اماونټ چې موږ وایو که نه نو دغه ته موږ ریفریکټیو انډیکس وایو صحیح ده چې په څونه اماونټ باندې دا لایټ بینډ کیږي او دا موږ کلکولیټ کوو نو دا زموږ سره ریفریکټیو انډیکس دی دس از کالډ ریفریکټیو انډیکس صحیح ده او دا موږ د کوم ځای نه معلومو دا ګوره موږ ته پته ده چې په ریرر میډیم کې لایک ایر د دې د لایټ سپیډ زموږ سره 10 ریز ټو د پاور 3 into 10 ریز ټو د پاور 8 میټر پر سیکنډ دونه سپیډ دی که نه د دې نه علاوه چې څونه میډیم دی د لایټ سپیډ به پکې کمي صحیح ده نو ګوره چې کله لایټ د های سپیډ نه لو سپیډ میډیم ته انټر کیږي که نه نو دا خپله لار بدلای صحیح ده مثال یې داسې دی لکه اوس یو ټریک دی صحیح ده یو ټریک دی او په هغه باندې تیز ګاډی روان دی یو پوخ سړک دی صحیح ده او په یو هایوی دی او په باندې ګاډی تیز روان دی او دې له سډنلی یو روډ داسې راغی چې هغه د خټو نه ډک دی یا مړی روډ دی صحیح ده نو چې کله دا دې ته انټر کیږي که نه نو دا به په دغه کې دا سټریټ نه ځي چې څنګه ورته انټر شي دا به خپله لار چینج کړي که نه که هغه نه بعد بیا وروسته که سیده ځي که څنګه ځي خو دا لار به دا بدلی صحیح ده
نو اوس دغه بینډینګ چې موږ معلومو کنه نو دا بینډینګ د دې سپیډ د وجې نه دی چې کله دا د یو میډیم نه بل میډیم ته انټر کیږي نو سپیډ یې بدلیږي نو ځکه دا خپل لار یا خپل پات چینج کوي صحیح ده نو دغه چینج کول یا دغه بینډینګ چې د دې اماونټ چې معلومو نو د ریفریکټیو انډیکس وایي کنه او دا د دوه سپیډ لکه اوس ګوره دا سپیډ موږ ډینوټ کوو په سی باندې صحیح ده او د بل میډیم سپیډ کا اني ټایپ اف میډیم دا سپیډ موږ په وی باندې ډینوټ کوو صحیح ده او د دې دوانو ریشو چې والو کمپیریزن چې وکړو کنه نو راغله زموږ سره د دې لایټ دا بینډینګ راوځي صحیح ده لکه څنګه لکه فار ایگزامپل ګوره د ریفریکټیو انډیکس موږ ډینوټ کوو په څه باندې په ان باندې او دا برابري speed of light and air speed of light and air divided by speed of light and other medium ګوره چې کله موږ د دې دوه ریشو والو سپیډ اف لایټ اینڈ ایر په هوا کې د لایټ سپیډ والو او دا د دې ریشو د چا سره والو سپیډ اف لایټ اینڈ ادر میډیم د بل میډیم د لایټ د سپیډ سره د ریشو والو کنه نو د دې سره د دې مټیریل زمنګ سره ریفریکټیو انډیکس راوځي صحیح ده چې دا سونه بند کې دی شي سونه بند کیږي ٹھیک ده لکه دا اوس د دې شارټ فارم کې چې ځلې کوم نو سی ډیوایډډ بای وی سی زمنګ سره سپیډ اف لایټ اینڈ ایر دی یا وی کیم دی او دا د سپیډ اف لایټ اینڈ اني ادر میډیم صحیح ده نو ډیفینیشن هم تاسو کولای شئ ډیفینیشن چې لیکي کنه نو اټ از د ریشو اف سپیډ اف لایټ اینڈ ایر with speed of light in other medium یا دا سی لیکل شي یا سیمپل دا سی لیکل شي چې when we divide the speed of light in air by the speed of light in any other medium this is called refractive index which is denoted by small n دا refractive index ته دا موږ په small n باندې ډینوټ کوو صحیح ده اوس ګوره چې فزیکس کې موږ فزیکل کوانټیټیز وایو فزیکل کوانټیټیز موږ هغه کوانټیټیانو ته وایو کنه چې د کم موږ میجرمنټ کولای شو صحیح ده چې د کم کوانټیټیز میجرمنټ نشو کولای نو هغه موږ سره فزیکل کوانټیټیز دي نه نو سره ریفریکټیو انډیکس چې د لایټ د بند کې دي کنه نو دا موږ سره فزیکل کوانټیټی ده د دې موږ میجرمنټ کولای شو نو میجرمنټ یې موږ په دې انداز باندې کولای شو چې د دې لایټ سپیډ معلوم کو نو ګوره د هوا دا خو زموږ سره کانسټنټ سپیډ دی په بل میډیم کې چې معلوم کو هغه په هغه میډیم کې کانسټنټ دی خو چې موږ ته معلومي کنه نو چې د دوه ریشو والو نو د دې نه به زموږ سره د دې ریفریکټیو انډیکس راوځي د دې د اماونټ اف بینډینګ به زموږ سره راوځي صحیح ده اوس ګوره دا برم سپیډ دی لاندې سپیډ دی صحیح ده نو ګوره د سپیډ یونټ زموږ سره د څه دی میټر پر سیکنډ صحیح ده او دا په څه کې موږ معیار کوو دا په میټر پر سیکنډ صحیح ده چې څنګه موږ ماس معلومو په کېجی کې صحیح ده نو دسی ګوره د دې دا چې موږ فایند کوو نو دا په میټر پر سیکنډ کې سپیډ او دا میټر پر سیکنډ کې چې په سونه ټایم کې سونه فاصله واله شي په سونه ټایم کې سونه فاصله په میټرو کیلومترو کې واله شي ټیک ده اوس چې برم میټر پر سیکنډ دی کنه او لاندې میټر پر سیکنډ دی نو دا د یو بل سره کینسلیږي صحیح ده نو چې کینسل شي کنه نو موږ وایو it has no unit د دې یونټ زموږ سره نشته چې فاکي دا موږ معیار کو صحیح ده یونټ یې نشته خو ویلیو شته صحیح ده لکه چې څنګه موږ د ماس یونټ وایو چې ماس موږ معیار کوو په کېجی کې صحیح ده نو دسی دا ریفریکټیو انډیکس موږ معیار کوو خو د دې لپاره یونټ زموږ سره نشته ولی بیکاز it is the ratio between two similar quantities د دوه similar quantities په منځ کې ریشو ده بره هم زموږ سره سپیډ دی لاندې هم سپیډ دی صحیح ده نو میټر پر سیکنډ د یو بل سره کینسل شي کنه نو زموږ سره د دې یونټ ناراضي نور د دې ویلیو یي صحیح ده سره سنیلز لا سنیلز لا وس سنیلز لا څه ته وایي چې څنګه موږ ریفریکټیو انډیکس وایو کنه نو سو سپیډ په سپیډ باندې ډیوایډ کوو نو دا د یو میډیم موږ ریفریکټیو انډیکس راوباسو صحیح ده دا ریفریکټیو انډیکس د سنیلز لا په اسانۍ سره راوځي دا د هر مټیریل ریفریکټیو انډیکس موږ ته معلومولی شي سنیلز لا صحیح ده او دا چې چا پیش کړي وه نو د هغه نوم و سنیل صحیح ده اوس ګوره لکه موږ ته دا فتح ده که نه لکه اوس زموږ سره دوه میډیم دي ریرر میډیم دی او ډینسر میډیم دی صحیح ده نو چې کله یو لایټ ری د ریرر میډیم نه چېرته ځي ریرر میډیم نه ډینسر میډیم ته انټر کیږي که نه ډینسر میډیم نو
موږ ویلو چې it will bend towards the normal، دا به نارمل سایډ ته بند کیږي، دا د نارمل شو، ټیک شو، دا به د نارمل سایډ ته بینډینګ کوي. د فینامینا ته موږ ریفریکشن وایو، صحیح ده. او بیا موږ ریفریکټیو انډیکس هم د دې راایستی او چې یار داسې لکه اوس بدی کې څونه سپیډ دی، بدی کې څونه سپیډ دی د لایټ، نو د دې کمپیریزن چې وکړو که نه نو زموږ سره د ریفریکټیو انډیکس راوځي، صحیح ده. ښه خبرې له راځو. اوس ګوره دا انګل چې دی که نه سنیلز لاله، اوس ګوره دا انګل اف انسیډنس دی، دا انسیډنټ ری ده، صحیح ده. دا چې کومه ری ده دا ریفریکټډ ری ده، نو انسیډنټ ری چې د نارمل سره کوم انګل جوړوي دا انګل اف انسیډنس دی، او ریفریکټډ ری چې د نارمل سره کوم انګل جوړوي نو دا انګل اف ریفریکشن دی، ټیک ده. اوس که د ریرر میډیم نه ځي ډینسر میډیم ته نو اټ ویل بینډ ټوورډز د نارمل، دا به نارمل سایډ ته بینډ کیږي دا لایټ، ټیک ده. اوس سنیلز داسې وایي که نه، سنیلز دا وایي چې که موږ د دې انګل ساین والو او د دې انګل ساین والو، صحیح ده، او د دې ساین ریشو والو، نو دا به همیشه د یو کانسټنټ ویلیو برابر راځي، او هغه کانسټنټ ویلیو به د دې سیکنډ میډیم ریفریکټیو انډیکس وي. لکه څنګه داسې وایي که نه چې موږ لیټ سپوز ساین انګل اف انسیډنس دا والو د چا سره ساین انګل اف ریفریکشن سره، ټیک شو، د دې دوانو ریشو والو د دې انګل ساین والو، صحیح شو، او د دې ریشو د چا سره والو د دې انګل د ریفریکټیو انګل اف ریفریکشن سره د دې ساین والو او د دې دوانو ریشو والو که نه، نو دا به برابر راځي د چا د یو کانسټنټ ویلیو، او دغه کانسټنټ ویلیو چې د دې راځي که نه نو دا د سیکنډ میډیم زموږ سره ریفریکټیو انډیکس وي، د دې سیکنډ میډیم زموږ سره ریفریکټیو انډیکس وي، ټیک شو. نو اوس ګوره دا کانسټنټ ویلیو، نو ګوره تاسو دا سنیلز لا سټیټمنټ داسې هم لیکلی شئ چې اټ از د ریشو اف د ساین اف انګل اف انسیډنس with sine of angle of refraction which is equal to a constant value, صحیح ده. the ratio of sine of angle of incidence with sine of angle of refraction is equal to a constant value and this is called Snell's law. دې ته څه ویل کېږي؟ Snell's law. یو خو د دې دا دغه شو چې sine of angle of incidence موږ ډیوایډ کړو په sine of angle of refraction باندې، نو د دې نه به د مټیریل کانسټنټ ویلیو راځي، صحیح ده. کانسټنټ ویلیو مطلب دا دی که نه، لکه اوس ګوره دلته ستا انګل 40 دی، ټیک شو، او دلته به د دې دپاره خاص ریفریکټیو انګل وي، د دې 40 دپاره به خپل انګل وي، صحیح ده. چې ته بیا د دې دواړو ریشو والې که نه نو د دې نه به یوه ویلیو راځي. لکه لیټ سپوز د دې 40 دپاره دلته دا انګل دونه راغلی و، لکه لیټ سپوز 25 راغلی و، خو د دې دواړو د ریشو ساین هم واغستو، صحیح ده، او بیا هم ریشو واغسته، ډیوایډ هم کړه په یو بل باندې، لیټ سپوز 1.5 راغی که نه، نو اوس دا 1.5 د دې کانسټنټ ویلیو ده. اوس که دا انګل ته څومره هم سیوا کې نو دا انګل به ځان په داسې انداز باندې اډجسټ کوي که نه چې د دې نه دا ویلیو 1.5 راشي، ټیک ده. نو که دا انګل موږ کم او سیوا کوو نو دا انګل به ورسره په هغه ترتیب باندې اډجسټ کیږي او د دې نه به دا یوه ویلیو راولي، صحیح ده. نو دا چا پرو کړي؟ دا سنیلز پرو کړي، صحیح ده، چې د دې ساین موږ والو د دې انګل او د دې انګل ساین والو او دواړه په یو بل باندې د ساین اف انګل اف انسیډنس په ډیوایډ کړو په ساین اف انګل اف ریفریکشن باندې، نو د دې سیکنډ میډیم او دا بیا د دې سیکنډ میډیم ریفریکټیو انډیکس د دې سیکنډ میډیم ریفریکټیو انډیکس دا کانسټنټ ویلیو. نو ګوره دا موږ فردر چې مخکې مزید بوزو که نه نو داسې ګوره داسې هم لیکلی شو د ساین اف انګل اف انسیډنس ډیوایډډ بای ساین اف انګل اف ریفریکشن دا برابر دی. نو دلته د دې کانسټنټ په ځای باندې ګوره دا ریفریکټیو انډیکس دی، ریفریکټیو انډیکس موږ په ان باندې ډینوټ کوو، خو یو ریفریکټیو انډیکس ګوره میډیم دوه دي، یو بره دی چې کوم ریرر میډیم دی او یو لاندې دی ډینسر میډیم، صحیح ده. نو اوس دلته موږ لیکو 2.1، صحیح ده. 2.1 څه مطلب دی؟ اکثر داسې راشي که نه، نو دا 2.1 مطلب دا دی چې دا ریفریکټیو انډیکس د چا دی؟ دا د سیکنډ میډیم دی، دا زما سره سیکنډ میډیم دی، دا سیکنډ میډیم شو که نه، او دا فرست میډیم دی. نو دا ریفریکټیو انډیکس دی د سیکنډ with respect to فرست، د فرست په نسبت د فرست سره with respect to فرست دا د سیکنډ میډیم ریفریکټیو انډیکس دی، صحیح ده. نو دا چې فردر موږ ایکسټینډ کړو که نه نو دا فردر موږ داسې لیکلی شو، ګورئ انګل اف ریفریکشن will be equal to لکه د دې مثال دا دی دا n2
refractive index of second medium divided by refractive index of first medium. صحیح ده؟ نو ګوره دا سیز منګه دا سیم لیکلی شو 2 with respect to the refractive index of second medium with respect to 1 دا سیم لیکلی شو refractive index of second medium with respect to 1 ٹھیک شو اوس by cross multiplication چې cross multiplication وکړو دا n با n1 به دې طرف ته multiplication راشي او دا به الته multiplication لاړ شي کنه نو دا به داسې شي n1 sin theta I is equal to n2 sin theta r. صحیح شو this is called Snell's law. دې ته ویل کېږي Snell's law. صحیح ده نو Snell's law ګوره Snell's law منګه چې statement لیکو کنه نو داسې لیکلی شو it is ګوره the product منګ ضرب ته وایي صحیح ده the product of refractive index of first medium the product of refractive index of first medium دا refractive index دی د first medium او دا product کی دی په ضرب کی دی د چا سره with sign of angle of incidence with sign of angle of incidence. The product of refractive index of first medium with sign of angle of incidence is equal to the product of was da zarf ki de da product ki de sahi da no is equal to the product of refractive index of second medium refractive index of second medium with sign of angle of reflection with sign of angle of refraction. This is called Snell's law. دې ته ویل کېږي Snell's law. صحیح ده او وړه لا نه ده ته په یو مټیریل کې د لایټ بینډینګ معلومه اماونټ معلومه او ایگزیکټ صحیح معلومه کنه او without the some measurement نه ته په یو لا باندې معلومه کنه نو د ګوره چې صرف د دا انګل معلومي ټیک ده او دا انګل لته معلومي د دینه اخوا دا کم میډیم ته چې نوځي د هغه میډیم موږ ریفریکټیو انډیکس معلومول شو چې دا میډیم د لایټ څومره بینډ کولای شي ټیک ده نو وړو کې لا نه ده ښه د اوس ګوره دا او دا سټیټمنټ دی دا سټیټمنټ موږ څنګه ولیکو موږ ولیکل چې دا ریفریکټیو انډیکس د فرست میډیم دی دا په پروډکټ کې دی د چا سره د ساين اف انګل اف انسیډنس سره دا په برابرۍ د سیکنډ میډیم ریفریکټیو انډیکس د پروډکټ د چا سره د ساين اف انګل اف ریفریکشن سره ټیک شو نو دا هم لیکل دی ګوره د پروډکټ اف ریفریکټیو انډیکس اف فرست میډیم with the sign of angle of incidence is equal to the product of refractive index of second medium with sign of angle of refraction. This is called Snell's law. Data civility is Snell's law. Okay.